ابل ورځې مجلس کې هم یو کس وایي پلانکي عالم ته مې دا 3 کاله سلام نه دی اچولی. ما ورته ولې اوس زه په یو مجلس کې ناست هم ده راته ویل ول دا ژبه چې غټه سي ډېر ښه خوند کوي. ما ته زما په ذاتیاتو ولې کار نه دی؟ سنت د ذاتیات نوم ورکول سو، د اسلام شعار ته د ذاتیات نوم ورکول سو. دا ستا ذاتیات نه دي، دا د اسلام دا نن زما د اسلام شعار ګرځېدلی دی. دا به ته د ذات سره تعلق نه ورکوې، دا د اسلام شعار دی چې ته پایماله کوې، ته هم ګناهګار یې، که څوک در پایماله کوي هغه هم ګناهګار دی، که ستا پر نقش قدم روان دی نن ژره د اسلام شعار ته د ځان دپاره خپل ذاتي عمل بولې، دې عمل ته څوک نه پرېږدي، دې عمل ته څوک چیرې پرېږدي؟ هېڅ امکان نه لري چې لہذا نن سبا کې چې کوم ګناهونه فاسقي دي او کوم زیات د ګناه کبیره باندې کسان مبتلا دي، لومړی د خاندان د مشرتابه څخه دا دی. د الله رسول موږ ته وویل فإن لم تستطع فبلسان. د الله رسول صلی الله علیه وسلم اول وار موږ ته وویل که چیرې تاسو یو منکر ویل من رأى منکرا فلیغیره بیده، که چیرې تاسو په معاشره کې یو کس وینئ په ګناه اخته دی، په بد عمل اخته دی، په ګناه کبیره اخته دی، الله ته ناخوښه کار باندې اخته دی، ته طاقت پر لرې، ستا کشر دی، ستا په خوله باندې کوي، د الله سره سما دا مقدس په دې ځان راضي کېږي. د الله سره خبردار دا د الله جل جلاله دا هغه ناوړه عمل دی چې الله په ناراضه کېږي، معاشره په خرابېږي. مه کوه دا که چیرې ستا طاقت. تاسو وګورئ که چیرې زموږ مشران، زموږ سپین ږیرو علما کرام یا زموږ عام سپین ږیرې پر دې باندې عمل شروع کړي، معاشره خپله سوي لرې به نه نږدې وځي. زما او ستا په کور کې شادۍ کېږي، سپین ږیری ستا در لاندې ټوله د تا د تسلط لاندې کشران ستا په خوله باندې کوي. هغه کشران ډول راوستلی، هغه کشران د خدای ناوړه کارونه کوي په دې واده کې، هغه سازونه کوي، هغه الوکان رقصوي، هغه زنانې هلته رقصېږي، ته په کور کې ورته ګرځې، دنګه لونګۍ دې تړلي، سپینه ږیره باندې غږ نه کوي. سبحان الله. واورئ نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي چې په کم ځای کې منکرات شروع وي، د مشر یا د هغه مسلمان په زړه کې تنګینې نه راځي، په خوله یې نه منع کوي، د الله عرش د غضب سره شوري، د الله عرش شوري. نن موږ سپین ږیري وینو د واده په استقبالې کې دی ولاړې، خدای مو راوله، اتن شروع یې دی ورته ولاړې، لنګۍ هم ده تړلې، کم ناوړه عمل شروع ابتدا یې د ده نه کېږي،